بسم الله الرحمن الرحیم دا یو ډیره دردناک واقعا ده محمد عمر الک چې ده تقریبا د عمر 18 سال له او دا یو یتیم الک او کوالیفایډ یو تعلیم یافته الک دا ملزم د سر یو کس دوستانه چې هغه نوم دغه ده اسماعیل ده اسماعیل د تر دوستانه جنس ورکړی و خو چونکې دغه د عزت د لوټ کولو درپه و دغه حراسه کولی د دوه کالونو تقریبا هغه د خپل کوشش کو او خپل عزت د پلاس کې نه ورکو نو دې په وجه باندې دل برداشت شوی دی او هغه قتل کړی دی او دا غلا شي چې کم دی نو هغه درې سین ته غرزول پای کې لو غړو دا په یک چار باندې د دې محمود عمر تر پټانه کتان قبل کې خپل ریپورت کړی دی چې زما وراره د افطارین بعد مطلب کور ته واپس نه راغلی او په 31 تاریخ باندې د کور وته دی بیا د هغې نه بعد زمونږ د کابل پولیس چې کوم دی نو په دې کې انکوایري شروع کړله دا جمله حالات مونږ د خپلو افسرانو په نوټس کې راوستو نو زمونږ ډی آی جی صاحب ناصر محمود ستی صاحب او ډی پی او صاحب او شفیع الله خان ګنډاپور په دې باندې ډېر زیات په سختۍ سره نوټس واخیست او مونږ ته یې دا هدایت وکړه چې ډېر په کم وخت کې تاسو د دې لک دغه کې راپیدا کړئ نو مونږ په دې کې یو ټیم تشکیل کړو چې په هغې کې ایس ایچ او کابل شفیع الله خان اډیشنل ایس ایچ او کابل صدر رحمان خان ایس ایچ او تانا کانجو یار محمد خان او اډیشنل ایس ایچ او تانا کانجو محمد علیم خان انکوائری افسر چې کوم دی زمونږ ارشد خان اولدار صاحب دا هغې باندې مونږ مشتمل یو ټیم دا کو تشکیل کو هغه ټیم انتک خپل محنت او کوشش وکړو او تقریبا په دوو ورځو کې دنده چې کوم دی په ټیکنیکل انداز سره هغه درنده صفت دوست ته ورسېدو چې د هغه نوم اسماعیل دی ولدی یعقوب سکنا ډیری کانجو او کله چې هغه مونږه دا وکړو شمیرې تفتیش کو نو په دوران انټروګیشن کې هغه مکمل طور باندې د خپل جرم اعتراف وکړو چې یاره د ده سره زما تقریبا د دوو کالو نه دا تعلقات روان وو ما په ده باندې قسمه قسمه خرچېم کولې چې دی ما سره مطلب چې تعلقات استوار کړي خو چونکې هغه زما سره دوستانه تعلقات نه استوار کول په دې وجه باندې ما دا پخه اراده وکړله چې د زندگی ختموم ما نو ده خپل دوست سره د ریاض احمد سره بیا سلا مشوره کړې ده ریاض احمد د خپل پیسټل ورکړی دی په هغه پیسټل باندې د په 31 تاریخ باندې دی د خپل کور نه رئیس دی په ټلیفون باندې او په موټر سایکل لویست دی خپل کور ته چې مې پیس کولی دی چې اس کول نه بعد بیا د سیند طرف ته چې کوم پټي دي هغه پټو ته بوتلی دی او هلته په بېدردۍ سره په ده باندې ګولۍ چلولي دي او قتل کړی دی او ناش چې دی نو هغه بیا دریای سواد کې ارتو کړی دی لو کړی دی نو د ده په دې انکشاف باندې د دغه نشاندهۍ باندې بیا زمونږ د پولیس ټیم ریسکیو ټیم او نور سویلین چې کوم ملګري دي د دې ځای بیا دریای سواد ته لاړلو او ډېر په کم وخت کې هغه ناش چې کوم دی هغه الله پاک برآمد کړو پوسټ مارټم مونږ د هغې وکړو په هغې چې کوم رسېده زخمات وو نو هغه د ده د وینا مطابق بالکل درست وو د دوه فایر کړي د هغه په سر باندې او دوه فایر د هغه په سر باندې د پوسټ مارټم په دوران کې مونږ دغه کړلو نو په دې کې تفتیش شروع دی ملزم گرفتار دی علي قتل به برآمد شي او چونکی دغه کم کس چې دی د ده ملګری چې دی د سهولتکار ریاض احمد وو نو هغه مونږ شمیرې تفتیش کړی دی نن باقاعده چې کوم دی نو ملزم له مونږه جایز حراستی پولیس چې کوم دی عدالت نه مونږه راغستی دی سی آی او صاحب اسلام الله خو او مخکې تفتیش انشاءالله پوره په میرټ باندې روان دی او کوشش زمونږ دا دی چې یاره د کیفر کردار ته ورسي دی بالکل له سزا نه بچ نه شي.